د غوره نسرونو د غږیز کتاب شپږمه برخه زما د لاس نیالګیا. زه نه یم خبر چې ته چیرته وې او له کومه ځایه راغلې. دومره پوهیږم چې له نورو ګڼو نیالګیو سره په یوه تنګ ځای کې ولاړ وې. هلته ستا د لویېدو او غټېدو لپاره زمینه مساعده نه وه، ځکه ستا تعلق له هغه ځایه قطع شو او دلته راغلې. زه ستا په راتلو ډېر خوشحاله یم او تا ته په خپل انګړ کې ځای درکوم. زه غواړم چې ستا تعلق او ارتباط له دغه کال سره ښه ټینګ شي. ستا نیلي هرې خوا ته وغځېږي، ستا څانګې او خاخونه په دغه هوا او فضا کې ډېره وده وکړي او له تا نه غټه ونه جوړه شي. زه به ستا د ترقۍ او د لویېدو لپاره زیار وکاږم. ته دلته زما له اولادونو سره په دغه کاله کې اوسېږه. دا ځای په تا باندې نه تنګیږي، دا ستا کور دی. ته د دغه کاله له ماشومانو نه یو ماشوم یې. زه هیله لرم چې ستا له سیوري نه لاندې ډیر خلک کینی، ستا شګوفه او خوږه میوه هر څوک وویني، ستا له څانګو او خاخونو نه د مرغانو خوږې نغمې واورم. زما نیالګیا، که زه تا شین او سمسور ووینم څومره به ښه وي. ستا ښایسته شګوفه، ستا سیوری او ستا میوه به زما لپاره ډیر لوی نعمت وي. که دغسې ښه اثر او دغه شان نیک عمل له مانه یادګار پاتې شي، دا به زما نیکبختي وي. زه دغه د ګلابو بوټی او دغه د عکاسۍ نیالګی هم ستا له څنګه ږدم او تا ته دا ښیم چې زما زیار یوازې د میوې لپاره نه دی. زه ستا شګوفایي او شنو پاڼو سره هم ډیره مینه لرم. کله ما سره ګیډه شته او بې خوراک ژوند نشم کوی، له ما سره سترګې هم شته او په مخ باندې پوزه هم لرم. څومره به ښه وي چې سبا یې ستا له څانګو د مرغیو خواږه اوازونه واورم او په خوږو نغمو راویښ شم. زما نیالګیا، ته په دغه هوا کې وده کوې، باید خپل خوشبویي هوا ته وسپارې او د هوا مرغان له تا نه استفاده وکړي. هغه وږمه چې ستا کاله ته راځي باید له ځانه سره یو څه یوسي. د شاتو مچۍ باید ستا له کوره بینوا ولاړې نه شي. کاشکې زما دوستان او ملګري ستا له سیوري لاندې خوشحاله کینی او دلته د خوشحالۍ خندا واورم. یوه خوله خندا او یوه شیبه خوشحالي په دې ارزي چې زه څو کاله ستا خدمت وکړم او له لرې ځایه اوبه درته راوړم. د فکر پالونکی پیر او فقیر نه یې چې خلکو ته دعا وکړي او د هر چا لپاره د تسلۍ زیارت شي. فیلسوف او عالم نه یې چې خلک درنه علم او پوهه یوسي. طبیب نه یې چې د رنځورانو علاج وکړي. پیسې نه لري چې حاتم تایی شي او وږي ماړه کړي. قاضي یا حاکم نه یې چې عدالت وچلوي او د حق ملګری شي. دغه راز افتخارات ستا په برخه یو هم ونه رسید. ته یو شاعر او لیکونکی یې، مګر له تا نه ښه شاعران او ښه لیکوالان ډیر پیدا کیږي. سره له دې زه تا ته په ډیر قدر ګورم او تا ته په ډیر لوی حق قایل یم. دلته د فکر او قلم خاوندان ډیر دي، مګر د فکر او قلم د ازادۍ علمبرداران ډیر لږ دي. ځکه ستا مقام له نورو نه هس ګڼمه. که څوک تا ته د فکر خاون ونه وایي زه ورسره څه کار نه لرم. مګر که د فکر خاون تا خپل حقدار ونه ګڼي زه به ورته بې انصافه ووایم. هغه څوک چې په وطن کې هیڅ نه لري او د وطن د ازادۍ لپاره سر ورکوي په وطن باندې حق لري. همدغه وجه ده چې د فکر پالونکي مقام له فکر لرونکي څخه ډیر اوچت دی او زه هم دواړو ته په یوه نظر نه ګورم. د ژوند نغمه، ټول غلي دي، هیڅوک څه نه وایي. د ژوندانه نغمه غلي ده. په دغسې چوپه چوپتیا کې ذوقونه مري، فکرونه محوه کیږي. نشاط او خوښي لکه وحشي مرغله انسانانو تختی. زه غواړم د دغه سکوت ترسه مات کړم او خپله سرنده وغږوم. دا سرنده ما د عشق له هیواده او د بلبلو له کوره راوړې ده. زما د سرندې آواز ډیر خوږ دی. راشئ کینئ،
او زما نغمه واوري. زه نه غواړم چې ارزوګانې مړي او زړونه ساړه وي. زه د احساساتو جذباتو د ویښولو لپاره راغلی یم. دغه ده ما خپله سرنده راواخیسته او خپلې نغمې شروع کوم. آه دا څه وشوو؟ له دې سرندې نه خو هیڅ آواز نه پورته کیږي. سرنده خو نه ده؟ نه ده ماته، تارونه یې هم په ځای دي. دا ولې نه غږیږي؟ ولې بې سوره ده؟ له دې نه لویه ځای بله نشته. پوه شوم او وپوهېدم، دا سرنده د بلبلو له کوره ده او بې د ګلونو لخوا بل چیرته نه غږیږي. دا سرنده له عشق سره ارتباط لري او تارونه یې په همغه مقام پورې تړلي. زه باید ګلزار ته ننوځم او د ګلونو په حرم کې د خپلې سرندې آواز واورم. زه باید د نرګس سترګې، د غوټۍ خندا، د چندړو لختې، د سنبلو پریشانه زلفې وګورم او د حسن په ګلزار کې خپله سرنده وغږوم. بې له دې نه دا خاموشي نه ورکیږي او خوشحالي نه پیدا کیږي. دا تورې ورځې باید د لمر او سپوږمۍ له مخې لرې شي. د بلبلو پنجرې او قفسونه باید مات شي. د باغ تړلی ور باید بیرته پرانستل شي چې خوشحالي راشي او ذوق او شور سترګې بغړوي. د ژوند نغمه دغه تقاضا لري او بې له دې نه په ژوندانه کې نشاط او سرور نه پیدا کیږي. نوی فکر، هر چیرته ولاړم، هر چا ته ورغلم، ښکته او پورته ډیر وګرځېدم. ښارونه مې ولټول، په هیڅ ځای کې له هیچ چا سره پټه نه وه. نوی فکر، هر چیرته ولاړم، هر چا ته ورغلم، ښکته او پورته ډیر وګرځېدم. ښارونه مې ولټول، په هیڅ ځای کې له هیچ چا سره پته نه وه. هغه څه چې زه غواړم دلته نه پیدا کیږي. چا چې غټه څوکۍ غوښته پیدا یې کړه. څوک چې په نوي موټر پسې ګرځېدل هغه دی پکې ناست دی. هغه چې په پیسو پسې لالهانده و بانکونه یې ډک کړل. یوازې زه خپلې ارزو ته ونه رسیدم. په رښتیا چې زه په ډېر نادره او نایاب سیس پسې ګرځم او زما حرص له ټولو نه زیات دی. هو، زه نوی فکر، نوی خیال او نوی جهان غواړم. دلته نوی راډیو گانې، نوی فلمونه، نوی ساعتونه او نوی فلشونه پیدا کیږي. مگر نوی فکر او نوی مضمون نشي پیدا کیدی. دلته شاعرانو ډیری سندرې ویلي خو نوی فکر پکې نه و. پسرلی بیا هم هغه ګلونه راوړل چې موږ څو ځله لیدلي او بوی کړي مو دي. موږ په قرنو قرنو د ګل او بلبل زوړ مضمون اړو را اړو، مگر نوی څه نشي پیدا کوای. موږ نوی مضمونونه په زړو موضوعګانو کې لټوو او د زړې بوډۍ پر سر نوی دړۍ ږدو. دلته میندې نوي اولادونه نه راوړي، مگر دماغونه نوي فکرونه نشي راوړی. دلته ښځې له کورونو نه وتلی شي خو نوی مضمون له دماغونو څخه نه راوځي. دلته دا عادت دی چې پیغله د پلار په کاله زړیږي او بیا ودیږي. دلته اوس هم د زوړ فکر کاله تر باران راځي او ځي او له نو نه زړې خبرې ښې خرڅیږي. دلته د بوډۍ په ټال کې زړې ارزوګانې زانګي او زاړه سرودونه غږیږي. دلته به خیرات خواره میلیونران شي، بې سواده به رئیسان شي، ښځې به په میړونو زورورې شي، ملایان به درنده د رندانو په مجلس کې ګډون وکړي. مگر نوی فکر او نوی مضمون به پیدا نه شي. زموږ کوچنیان چې پیدا شي نو سپینګیرې وي او په ډیره زړه زانګو کې څملي. زموږ للو ډیره زړه ده او په زړه دایي زموږ د ماشومانو تربیت کوي. زموږ کوچنیان چې پیدا شي نو سپینګیرې وي دلته میندې نوي اولادونه راوړي، مگر دماغونه نوي فکرونه نشي راوړی. دلته ښځې له کورونو نه وتلی شي خو نوی مضمون له دماغونو څخه نه راوځي. دلته دا عادت دی چې پیغله د پلار په کاله زړیږي
او بیا ودیږي. دلته اوس هم د زوړ فکر کاله ترې باران زی او راځي او له نوونه زړې خبرې ښې خرڅېږي. دلته د بوډۍ پټال کې زړې ارزوګانې زانګي او زاړه سرودونه غږېږي. دلته به خیرات خواره میلیونران شي، بې سواده به رئیسان شي، ښځې به په میړونو زورورې شي، ملایان به د رندانو په مجلس کې ګډون وکړي، مګر نوی فکر او نوی مضمون به پیدا نه شي. زموږ کوچنیان چې پیدا شي نو سپینګیری وي او په ډېره زړه زانګو کې څملي. زموږ للو ډېره زړه ده او زړه آنۍ زموږ د ماشومانو تربیت کوي. زموږ ځوانان که ګیري ونه خرئ نو سپینګیری ورته ویلی شو. موږ نوي خولۍ پر سر کړي، مګر نوي فکرونه مو رد کړه، نوي ښارونه مو جوړ کړل، مګر زاړه بوډاګان پکې ناست دي، زړې قیسې کوي. موږ د زړو بوډاګانو په محفل کې زوړ راګ غږو او له سپینګیرو نه د ځوانانو اتڼ واړو. دا ارزو بېهوده ده. زه باید په نوي فکر پسې بل چیرته ولاړ شم. دا شای له زړو شاهجانیانو سره نشته. که دا اتیا کالو بوډا نوی واده وکړي هم زوړ دی، که زوړ سړی نوی پوستین واغوندي بیا هم زوړ دی، که له زاړه ښاره نوي ښار ته راشي هم زوړوالی ورسره دی. هو، کور یې نوی دی مګر فکر یې زوړ دی. په دغسې نوي کور کې نوی فکر او نوی مضمون نه پیدا کیږي. زوړ فکر سترګې مه خلاصوئ، کوم ښکلی مخ به ووینئ، لیونی به شئ، میخانه به وګورئ، مست به شئ، ځان به ووینئ، خودبین به شئ، د بل عیب به ووینئ، بدبین به شئ. پرېږدئ چې سترګې یې پټې وي او څه ونه ویني. کوښښ وکړئ چې په ښو او بدو پوه شئ او څه زده کړئ. که دای د سواد او علم خاوند شو، که دای په سمه لار روان شو، که ده د ښو او بدو تمیز وکړ، بیا به یې سترګې پرانیزو، د سترګو پردې به یې وڅې کړو او د سترګو غړولو اجازه به ورکړو. پخوا له وخته د ده سترګې مه خلاصوئ. دای باید هر څه په پټو سترګو قبول کړي او سپین سترګی نه شي. دای باید هر څه د زړه په سترګو وویني او د سر سترګې یې تړلې وي. نادانی او ناداری په کور کې یې غله نه وه، جامې هم زړې او شکېدلې وي. پور چا نه ورکاوه، مزدوري نه پیدا کېده. حیران وو چې څه وکړي او ډوډۍ ځان ته څنګه پیدا کړي. وروسته له ډېر اندېښنو له کوره راووت او شپه ډېره تیاره وه. پخوا تر دې چې کله غلا ونه کړي پخوا تر دې کله غلا نه وکړي ځکه زړه نازړه په یوه کال نه ووت او بس له ډېره تردود نه یې غلا ته زړه ښه کړ. په دغه شپه د بخت بیدار و، ځکه چې د کاله خاوند ویده و. ده په بیړه بیړه یو څه مال راټول کړ او په ویره ویره یې له کوره راوړ. وایي چې د غله په غره کې ځای نشته، نو په کاله کې به یې څه حال وي. له ده سره دا سودا زیاته وه که سبا ته یې خلک کور ولټوي او د غلا مال ترېنه ووځي، څو کاله به په جیل کې پروت وي او له دې نه به هم بدبخته وي. ده بله چاره ونه لیده. د کوټې په یوه کونج کې د مځکې په کیندلو شروع وکړه چې د غلا مال خوندي کړي. مګر یو ساعت وروسته له خاورو لاندې یو داسې ګنج راښکاره شو چې د سرو او سپینو زرو دولت پکې پروت و. کله چې دا پټه خزانه راښکاره شوه، غل وپوهېد چې په ټول کلي کې د غوندې بل بډای نه و او د غوندې د ذلت شپې هم بل چا نه دي تیرې کړي. هو، د ده خزانې د پاسه بل وږه شپې تېرولې. د ده په کاله کې هر څه و، مګر دای ناخبره و او خپل شته ورته نه و معلوم. دای نه پوهېد چې زه ډېر لوی بډایم او زما په کور کې هر څه شته. د ده ناداري په حقیقت کې نادانی وه، نور څه نه و. د دغسې سړي په حال افسوس پکار دی. او که د یو ملت دغه حال وي، له دین لویه بدبختی او افسوس خبره بله نشته. د ناپوهانو فطري او معنوي استعداد هم دغسې له خاورو لاندې پټ پاتې کیږي، لکه چې د ناپوهه ولس معدنونه پټ پاتې وي او څه کار ترېنه نه اخیستل کیږي. سین
د وچو ډاګونو د دښتو او میرو له څنګه لوی سیند بهیږي، مګر دغې وچې بیدیا ته اوبه نه ورکوي. په دغسې وچکالۍ کې چې اوبو باندې سرونه ماتیږي، سیند لکه ماشوم بخیل په شتاب درمی او زموږ تندی ته نه ګوري. کله چې سیند په چپو راشي، کورونه او آباد پټي هم له ځانه سره یوسي. همدغه سیند له موږ نه هغه خوا بل راز روان دی او له نورو سره یې رویه بل راز ده. هلته دغسې ورانی نه کوي، دومره بخل نه لري، دغه راز بېرحمي پکې نشته. هلته د سیند په غاړه زرشویان د سیند له شګو نظر وباسي، ماهیګیران پکې په خروارو کبان نیسي او ښکاریان یې په لوی اوسټر ډنډ کې هیلۍ ولي. هلته له سیند نه ډېرې لویې ویالې بیلې شوې دي، ډېر لوی لوی ډاګونه له اوبو لاندې شول، کلي او ښارونه آباد شول، شڼې مځکې په ثمر راغلې، د غلو او میوو پکې څه کمی نشته. هلته د سیند په مخ کې لوی لوی بندونه جوړ شول، د برېښنا ماشینونه ودرېدل، فابریکې او کارخانې په کار ولوېدې، خلک آباد او ماړه شول. دا سیند ولې دلته دغسې او هلته هغسې دی؟ موږ ته په قهر دی او په هغو پیرزوینه لري. دلته ډېر تند او په خیزونو روان دی، هلته غلی او آرام بهیږي. دلته کوږ وږزي او هلته مجرا بدلوي. هلته په خپله ټاکلې لاره روان دی او بې لارې نه ځي. په رښتیا چې سیند دلته ډېر ورانۍ کوي او هلته د یوه نظام او قانون تابع دی چې ورانۍ ته یې نه پرېږدي. زموږ ګناه د سیند په غاړه ده. سیند له موږ نه ډېر څه وړي دي او ډېر یې رانه وژلي دي. دا سیند خونی سیند دی او له موږ سره یې زړه دښمني ده. څو ځله یې زموږ کورونه وران کړي دي او آباد پټي یې رانه په وار وار وړي دي. زموږ ټوله ګناه د سیند په غاړه ده. سیند زورور دی او په موږ باندې هر وخت ظلم او تیری کوي. آه، موږ څومره ناپوه یو چې دغه راز فکر کوو او په خپله ګناه نه پوهیږو. موږ خپله ګناه د سیند په غاړه اچوو. د سیند په غاړه خو موږ پراته یو. په رښتیا چې دا زموږ ګناه ده، د سیند نه ده. سیند له چا سره دسیسې نه لري. سیند هر تږي ته اوبه ورکوي او د هر چا خیرنې جامې پاکوي. سیند پوخ کار غواړي او پاخه بندونه ورته پکار دي. که زموږ کار پوخ وای او زموږ بندونه پاخه وای، زموږ ویالې نه وچېدای او زموږ پټي اوبو نه وړل. موږ د سیند په بندوبست پوه نه شو او له سیند نه مو کار وانخست. دا سیند د ژوند او حیات سیند دی. په ده کې د ورانۍ او ودانۍ دواړه قوتونه موجود دي. سیند د هر چا ظرف او استعداد ته ګوري، هماغومره اوبه ورکوي. د منګي خاوند او د منګوټي خاوند ته سیند برابره برخه نه ورکوي او نه وړو لښتیو ته د لویو ویالو په اندازه څه ورکولی شي. سیند د هر چا کار ته ګوري او هغسې ورسره کوي، یعنی خام بندونه ورانوي او پاخه بند ځان تسلیموي. هغه څوک چې د ژوندانه سیند په خپل سر پرېږدي او په یوه معینه مجرا ورته نیشي، نشي ټاکلی، له ژوندانه نه استفاده نشي کولی. عقیده په سترګو یې څه نه لیدل، مګر د خدای کتاب یې تر څنګو او مسجد ته راغی، د هغه آسماني کتاب په تاخچه کې کیښود او په لمانځه ودرید. کله چې له عبادت نه فارغ شو او له مسجد نه روانېده، هغه کتاب پاتې شو او یو بل کتاب لاس ته ورغی. دی ړون و، کتاب یې نه لیده او په کتاب نه پوهېد، مګر ډېر ټینګ یې په غېږ کې نیولی و. ده ته دا نه وه معلومه چې په کتاب کې څه دي او د چا کتاب دی. له ده سره ټینګه عقیده وه، مګر پوهه او بینیایي ورسره نه وه. ده د خدای لپاره دغه کتاب ښکلا وه او لکه تعویز یې له ځان سره ګرځاوه. عمل هغه خپله امسا ټکوله او بازار ته راغی. په سترګو یې څه نه لیدل، مګر په نامه یې پیژندل. له ده نه خپلو ماشومانو وڅکې غوښتې. دی په همدغه شي پسې راغلی و. د دنیا بازار ته ړانده راځي او څه اخلي. دکانداران د هغوی په سترګو کې خاورې اچوي او ردي مالونه ورکوي.
دته هم دکاندار لخاورو نډکی وڅکی ورکړي چې هر څه ور سره ګډو د روان شو او په لار کې زولې للاسه خوشې شو د دم ځکه په مخلاص وګرځاو او هر څه راټول کړ دینه په هېد چې خپل کال ته چوړي او د وڅکی څنګه دی د هند ډیر راند دل ترازی او هغه چوړي چې دوړل نه دی هو دړندو عمل هم دغه سیدای مگر ړوننو له دې نه زیات څه کولی شي ړونکه په سمه لاره لاړ نه شي باید معذور یې وګڼو عبادت او دعا د رحمت بارانونه ونه ورېدل چینې وچې شوې په کاریزونو کې د مرغۍ مخوکنه لمدېده د ونو پاڼې په پسرلي کې زیړې وې په سمسور باغونو خزان ولګېد په خلکو د لوږې هیبت راغی ټول د عبادت او دعا لپاره بیریا ته ووتل پاک خدای ته یې زارۍ کولې لمنځونه یې کول درودونه یې ویل دعاګانې یې کولې د بحران تږی و زورور بارانونه یې غوښتل دغسې د اخلاص عبادت دغه راز د سوس دعاګانې کله دوی نه وې کړې په دغه وخت کې د دوی تعلق له خدای سره ډېر زیات و دوی باور درلود چې روزي له خدای سره ده ډوډۍ له آسمانه راځي او مځکه د خدای دسترخوان دی هر چا له خپلو بدو عملونو توبې ایستلې د هر یو له سترګو اوښکې بهېدې مګر د آسمان له سترګو یوه اوښکه هم تویه نه شوه د باران په انتظار کې ورځ بېګا شوه ماښام هر څوک خپلو کورونو ته ولاړل د قبلې له خوا توره وریځ راښکاره شوه چې ډېره زیاته تیاره ورسره وه خلکو ویل د حیات اوبه تورتم کې دي زموږ دعا قبوله شوه اوس به داسې زورور باران وورېږي چې غرونه رغونه به په اوبو ماړه شي او د مځکې تنده به ماته شي دا تیاره ورو ورو زیاتېده کلي کورونه غرونه رغونه په دغه تورتم کې ورک شول له آسمانه ډېره زورور باران راښکته شو چې تالندې برېښناګانې له هیبته ډک غږونه او زورور سیلابونه ورسره وو د هوا موجونه په دغه شپه طوفاني معلومېدل باران د یو زورور اپات هیبت درلود سیلاب له غره نه ډېرې غټې تیږې رغړولې د هر چا دا یقین و چې هر څه به سیلاب یوسي مالونه اولادونه ښځې او نر به ټول تباه شي د مړو پته به نه وي معلومه کلي کورونه به له خوړو لاندې شي او هیڅوک به هېڅ پیدا نه کړي دغه ډار بیا په کلي کې د ژړا و انګولا او آوازونه اوچت کړه خلک بیا پاک خدای ته رجوع وکړه او مغه اورات او همغه درودونه بیا لوستل کېدل هر چا به دعا کوله چې ارانه ودرېږي او د خدای له قهر نجات ومومي بې زړه د ایمان ځای زړه دی او دای بې زړه دی چې وړوکی و له ششکو پیریانو ډارېده چې لږ غوندې لوی شو د ملا صاحب له ډاره سبق نه پوهېده په کور کې د عادي ډارو او د پانی د دادا اوس چې لوی دی د خان ډار د ملک ډار د حاکم ډار یې په زړه کې ټینګ ځای نیولی په لاره کې ورسره د غلو ویره ده او په کور کې د غلیمانو له ویرې خوب نه ورځي لویه خدایه په کوم زړه کې چې د غومره ډېرې ویرې وي ستا ویره ځای نشي پیدا کوی په دغسې زړه کې ستا خوف ته ډېر لږ ځای پیدا کیږي که ستا ډار او د ظالمانو ډار په زړه کې یو شان موجود وي له دینه لویه ګناه بله نشته کاشکې دوی یوازې له تا وېرېدلی او ستا د دښمنانو ډار یې په زړه کې نه وای د خلکو ډار ستا ویره په زړونو کې کموي او ایمان ته زیان رسوي ستا ضعیفه بندگان یوازې له تا نه نه وېرېږي له نورو نه هم وېرېږي دوی اوس د زورورو په مخ کې حق نه شي ویلی او ته د حق طرفدار یې ته په درواغو خفه کیږي او دوی له ډاره رښتیا نه شي ویلی ستا ظلم نه دی خوښ دوی له ویره د ظالمانو خدمتونه او صفتونه کوي هغه مسلمان اوس چیرته دی چې یوازې له تا ډارېږي او بس ستا بنده باید د ډار بنده نه وي او د نمرود له اوره یې سترګه ونه سوځي.